على سيد الرسل وخاتم الأنبياء أما بعد. عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالی عنہ داغی پر روایت باندی در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حدیث مبارک ذکر کے دو. عبداللہ بن مسعود سے بوائی سألت النبی صلی اللہ علیہ وسلم ماذا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے تپوسو کو ای العمل احب الی اللہ عز وجل، کم یو عمل اللہ رب العزت تا محبوب دی، مانا یحبہ اللہ ویرضا بھی، چی اللہ داغی سرمین کے اور اللہ پہ رضا کی گی، اللہ پہ خوشحالی گی. یو روایت کی افضلو لفظم راغل دی ای العمل افضلو، او مطلب دا آغا حدیث دا دی چی غور عمل دا کم یو دی. علمی خبر پدی کے دادا دیتا اسم تفضیل ہوئی دا کلا کلا پا مانا دو صفت مشبہ لکا وہو احوان علی، اللہ تا دوبارہ پورتا کول آسان دی. نو ډیر آسان مانا بانا کئی ولی مانا اول ضرورت پیدا کول گرانو سو حین علی. دغه سدلتا مانا دادا چه کم عمل فضیلت والا دے غروالی والا دے. رسول علیہ السلام ورطا درے ذکر کرل او عز و جل عزت مند الوشان والا دے. یو الصلاة على وقتها، قلت ثم ایون، قال ثم بر الوالدین، قلت ثم ایون، قال ثم الجہاد فی سبیل اللہ. یہ ویراتا ذکر کچھ الصلاة علی وقتها دا اللہ تخوخت چی موز دا پا وقت بانی ہوشی. الصلاة علی وقتها بعضو احادیثوں کی روایاتوں کی لی وقتها راغلے دی، معنی و مطلب یو دی. یخرون للاذقان معنی علی الاذقان، تلہ للجبین تلہ علی الجبین. ابراہیم علیہ السلام پا اڑخ بانے واچو. یا الصلاة علی وقتها لوقتها معنی فی وقتها. ونضع الموازین القسط لیوم القیامة معنی فی یوم القیامة. نو الصلاة لوقتها فی وقتها، او مراد وقتنا وقت مستحب دی. او دا حدیث پاک ندا معلومی گی چی او سڑے دا عذر دا وجنا لکا او دا پاتشو یا تی نہیر شویو. حدیث پاک کیم دا سرازی من نام عن صلاة او نسیها فلیصلها اذا ذکرها، وفی روایت وما کفارته الا ذالک. د موز نه اوده پاتې شوي
یاد نه ارشیو چې راپاسی دی او یاد سره د نمونځو کا او یو روایت کې دا وسره دی چې کفاره هم دکا ده. خو دې حدیث نه دا معلومه شوه چې د خپل ټیم نه وروستو کې نو ذمه دې فارغه شوه، خداموز دې الله ته محبوب نشو، دې په خپل وخت مستحب کې کول غوره و. قرآن کریم کی اقامت الصلاة امراضی اقیم الصلاة الذین یؤمنون بالغیب ویقیمون الصلاة. عالمان دا تفسیر داغی مانا کئی قامت السوق دا بازار چی گرم شي دیتا ہوئی نموس کول نچ نکول دا پا اقامت کی یو خبر دا. دویم پا وقت بانے کول، دریم وقت مستحب بانے کول، او دریم واجبات سنن مستحبات اطمینان او خشوع خضوع سره کول. دا ټول کارونه مفسرین په اقامت الصلاة کی ذکر کئی. انشاءاللہ بل درس کی با اوقات مستحبہ آخیم، خو حدیث دباب سر لگوم او پسیدہ بل حدیث. دا حدیث پاک دا عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ امام بخاری رحمہ اللہ بخاری شریف کیوں داراوڑے دے دریز آیا. باب فی فضل الصلاة لوقتها کیم دی، جہاد کیم دی، وفی الادب. عجیبہ شخصیت تے دی یو حدیث نا دادری والا مسئلہ معلومی گی. فضیلت دموس پا وقت اغم معلومی گی. اولانی غور عملنا الصلاة علی وقت علی وقتها ندی بانیم باب اتڑو. جہاد خبر بکیوم دا نو جہاد باب کیم راوڑی دی، او د مور پلار د خدمت خبره د آداب خبره بکیوم دا نو حالتیم راوڑی دی. امام مسلم رحمہ اللہ کتاب الایمان کیم راوڑی دی. وجہ صدا نو د ایمان راوڑلونا رستو اولانه عبادت اغد مزد کنا، بل دا مزد تعبیر پا ایمان سر شوید قرآن کریم کی وما کان اللہ لیضیع ایمانکم. ند اللہ چه برباد کی ستاسو مز کم چه بیت المقدس تا صحابہ کرامو کڑے و بیاد قبلی تحویل راگئی نو تعبیر دو مز نا پا ایمان سر کی گیو دیکھیں دو مز خبر دا نو کتاب الایمان کم راوڑی. واللہ عالم. کتاب الصلاة کم راوڑی امام ابو داود رحمہ اللہ دا نسائی پا کتاب الصلاة کی راوڑی، امام ابو داود او ترمیزی صلاة کم راوڑی، بر نیکی کی امراڑی، صلہ دیکھی امراڑی. دادری خبری دیو موس پخبل وقت ویم بیا میں صغور دیجی وی ثم بر الوالدین مور و پلار سر احسان خکول. سبحان اللہ. وی موت بیا وی ثم الجہاد فی سبیل اللہ. یو موتا سلدا خبر پی اندل غواری چه دادری سیزونا داول راجم شوی دی او بیا پدی کی دا ترتیب ولی دی. اول دو موس خبر دا، بیا دا مور و پلار سر دا خو، بیا دا جہاد. دا دو خبری پہ اندل غواری. رسول علیہ السلام
دی حدیث پاک کې دا درې خبرې ذکر کړلې. وجه دا ده چې څومره د دین علاوه چې د تابعدارۍ د الله رب العزت کارونه دي نو دا د هغې سرخي ده. لکه څنګه چې اخبار کې سرخي وي ښکته د هغې لاندې ډېر مضامین وي، داسې دا درې کارونه مونځ په خپل وخت، بر الوالدین او جهاد، دا سرخی ده. څنګه؟ نو چې سړی فرض مونځ د خپل وخت نه ضایع کوي بغیر د عذر نه، دومره فضیلت والا دی، مشقت پکې هم دومره نشته، نو دین علاوه خو به خامخا بیا دی هغه بربادی. او هغه روایت د عمر رضی الله تعالی عنہ هغه متایید دی. موطا امام مالک کی امام مالک رحمہ اللہ صفحہ 15 کی مشکات شریف اول جلد صفحہ ما سره چې کوم دی یو کم شپېتم امدادی والا. عمر رضی الله تعالی عنہ خپل ټولو گورنرانو ته الکه خبرې مه کوئ چې سبق اورئ نو خبرې مه کوه او هم کوې هغه هم لګولی دی. نو عمر رضی الله تعالی عنہ خپلو عمالو ته گورنرانو ته امیرانو ته لیکلیو، خط یې ورته لیکلیو، وی ان اهم امورکم عندي الصلاة. تاسو به موږ مصروفه یو بیزي یو کارونه هم دي، دا یاد ساتئ ستاسو په اهم کارونو کې ما ته هغه ستاسو د مونځ کار دی. ګورئ دا یو خبر بیا یاد ساتئ، من حفظها وحافظ علیها، چې د مونځ حفاظت کوي او د مونځ محافظت کوي، سنن آداب مستحبات دا خیال ساتي، حفظ دینه دے بنور دینم ځان له محفوظ ای. رسول علیہ السلام زکه دا مونځ ذکر کړ چې دا د باقی ماندو دا بنیاد دی، دا سرخی ده. او بیا ورته وی عمر سے ورته لیکلیو ومن ضيعها فهو لما سواه اضيع، چې مونځ بربادی نو دی به د مونځ نه علاوه نور کارونه په طریقه اولا سره ځای ته رسوي، بربادی وي. همدا وجه ده چې حدیث پاک کې راځي اول ما يحاسب به العبد يوم القيامه الصلاه. د قیامت پر ورځ باندې اول حساب چې بندګانو سره کیږي دا به د مونځ کیږي. بل حدیث پاک کې راځي اول به د قتل د وینې تیولو کیږي. دا د ایمانیات او عقاید نه رسو خبره ده، خو تطبیق به کې دا دی، دا ټول روایت صحیح دي. حقوق الله کې به اول تپوس د مونځ کیږي، روز محشر کې جا گدا زبود اولی پرسش از نماز بود. او په حقوق العباد کې د بندگانو حقونو کې به اول هغه د قتل ظلمن د قتل داغي تپوس کیږي. بیا دیتم وکیدا چې سړی مور او پلار سره خنه کوي نه دی به نور خپل خپلوانو سره څه خوږي، او چې یو سړی د کافر سره جهاد نه کوي دی به د منافق باغی داغه سره به دې سره جهاد وکړي. ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم دا درې واړه جمع کړي. او بیا دې ترتیب تم پکې کتل غواړي، څه ښایسته ترتیب دی. اولنې هغه د مونځ خبره شوله، ځکه دا چې بالغ شوي او بالغه شوه زنانه فرض عین دی پی، نو فرض عین یې مخکې کو. دا فرض عین نو دې مقدم کړی شو، دې مخکې کړی شو. او دی باندې مواظبت همیشواله په فرایض باندې او په خپل وخت کې کول دا د جهاد نه افضل دي. زکه دا فرض عین دی او بیا بیا راځي، پنځه وخت راځي. او عالمان
د کتابونو د اصول لیکي جهاد کې چې حسن او خایس دی اخو د دې امور د پاره دی د فرایض د پاره دی چې دې حفاظت شي ولولا رجال مؤمنون لهدمت صوامع دين الله من كل جانب من الدين كشف العيب عن كل كاذب وعن كل بدعي اتى بالمعايب مجاهدین نوی مرکزونه د دین بروار شوی او دین کې داوم دی چې د نقصانی عیب ښکارا کا چې د نقصانی عیب د ښکارا نه کو نو ګره بیا کار روانيږي دام پکې دی لګ نو بهرحال او د مور پلار سره خکول دام پدی میس کې شول او دایدو جهاد نمخ کې کو وجه دادا چې د مور پلار نه به تپوسم کوي کنه ففيهما فجاهد هغه حدیث ولا چې دغه تایید دی او بر د مور او پلار سره خکول احسان کول دغه حق ادا کول وجه دادا چې مور او پلار د خپل اولاد تربیه کوي خوراک کی تکلیف برداشت کوي خپل سړه خوري دلته دا پوړی کوالي کی دا پای ماشوم لا گرم ساتل یا ګرمول پدی اخنا کې پاسې دل سړی بپاسي څومره چې دن هغه زنانه تکلیف برداشت کوي او پدی خپل بچو باندې ډیر مهرباني او ستم امني چې دی اوس مالا مزدوري را کوي یا مال دې بدل را کی نو کم بچي چې د خپل مور او پلار سره خنه کوي داغي خدمت نه کوي دا یاد ساته دا تبعه طرف روان دي د مور او پلار ډیر تکالیف برداشت کړی دي رسول الله صلی الله علیه وسلم داغي خدمت تا غوړ عمل وی بهترین عمل وته چې دغه وی او جهاد حق باندې کله کېدل غیر ترسول مال په خرج کول او د کافر سره دی لپاره جنگیدل چې د الله دین اوچتشي شاعر د اسلام هغه اوچت ښکار شي نفس سره jihad دی په مال سره jihad دی تقریر سره دی داغي په باره کې لیکل دي د دشمنانو د دین داغي دفع ادا چې اسلام دا ملت اسلامیه په ټولو مللو کفریو باندې اوچت ښکار شي او بهترین او غوره ښکار شي نو ذکر رسول الله صلی الله علیه وسلم دسه فرمایلی دی او بیا ابن مسعود سے هغه ویلو ودا خو رسول الله اسلام ما ته بیان کوم ما نور کا تاسو کړو نو هم بیرته ویلې وي خو ما ستړی کول نو بس دغه تاسو نه مې وکړو د حدیث پاک معنا عبد الله بن مسعود رضی الله تعالی عنہ فرمایي سألت النبي صلی الله علیه وسلم ما د رسول الله نه تاسو کو نبی علیہ السلام نه ای العمل احب الى الله عز وجل کم عمل الله تعالی ته محبوب قال الصلاه على وقتها مسبخ وقت باندې قلت ثم ايما بیا ثم بر الوالدين مور او پلار سره کول احسان کول نو دا د وصین الانسان بوالده حسنا دی باب کې راوړو دغه تشریح ده کړه قلت ثم اين بیا قال ثم الجهاد في سبيل الله بیا د الله په لار کې جنگیدل حدیث پر مستقل سورتونه لري سورۃ توبه او سورۃ انفال سورۃ عادیات التبیاد دی قسمونه علامه ابن قیم رحمه الله زاد المعاد کې 14 قسمونه ذکر کړی دي داغي بیا الت بیان راځي قال عبد الله بن مسعود سے حدثني بهن رسول الله سلام ما ته بیان کړ دی ولا استزدت لزادني کما ته نورم زیات تاسو کړه وین او غي برا ته نورم زیات چې دنا ویلې وین خمان اور زیات تاسو نه کوم ما تاسو نه دکدا د دینه معلومه چې په وخت مستحب باندې مسکول د مور او پلار سره خکول او د جهاد داغي بیان اوریدل او دیت زینن تیاریدل او چې څومره کافر دي داغي د سرکوبای د پارا د اسلامی حکومت دا فریضه ده چې دیبا دا فریضه چې دغه ادا کوي او سم مجاهدین د امریکای د کافرو اندوانو سکانو څومره کافر چي دي
داغی طرح سے دن غبر سر پیکار دی الجہاد ماضن الی یوم القیامہ دا دا ختم دو والا نہ دے دا دا قادیانی غلام احمد قادیانی غلط خبر دا کہ اب دین کے لیے لڑنا اور لڑنا دونوں حرام ہے. ہاں اویزو عیسائی ما اور دا بخاری شریف حدیث کی تحریف کر دی. عیسیٰ علیہ السلام پبارک را دی یدعو الجزیہ ٹیکس پا ختمی بس یا با اسلام راوڑ لی یا با جنگ تا تیاری دی دی ظالم جزین حربہ کو یدعو الحربہ جنگ با ختمی چی جہاد میں ہاتھ چی دنابا نہیں وی ازر آغلے ما امار سے ختم کری دی. اللہ رب العزت تی دا قادیانیت دا فتنونا دارنگی دا شیعتو بریلیت رافضیت نور چی سمرا یہودیت عیسائیت اندوتوب سکوالے چمرا چی دا کفر فتنی دی اور دا بیدینہ فتنی دی خاص کر دی وقت سر دا فحاشہ اور یعنی اللہ رب العزت تی دا فتنون رضمونگا استاسو دا پارا چی دنو بچاو لکی امن و امان لکی و آخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.